زه ډاکټر خرم شوکت یوسف زیم. نننې ویډیو د پاکستان ټولو نه زیات خرڅېدو والا کیا سپورټیج باره کې دی. کیا سپورټیج بلا شبه یو ډېر خشته ایس یو وی دی چې پاکستان کې لکی موټرز اسمبل کوي. نو هغې ټاپ ویریئنټ بلیک ایډیشن پاکستان کې متعارف کړی دی. بلیک ایډیشن کې فرنٹ اور استنے بمپرز اور اگن علاوہ ټول چې کوم لوګوز دي د کیا فرنٹ اور بیک سائڈ کې چې کوم کې سپورټیج لیکل دي آل ویل ډرایو لیکل دي ټول بلیک دي اور د ګاډي ریمز هم ټوټلی بلیک دي اور ډېر خشته 19 انچ الوی ریمز دي. 19 انچ الوی ریمز چې دي دا د ګاډي 220 کیلومتر نه زیات سفر باندې سټیبیلیټي اور سب پرابلم نه ورکوي. او چونکې 19 انچ وجه نه خشته خو ډېر ښکاري خو د دې چې کوم پروفایل دی د ټایر هغه نری دی. نو کیا سپورټیج کې الفا کې 17 انچ راځي، آل ویل ډرایو اور فرنٹ ویل ډرایو کې 18 راځي او بلیک ایډیشن کې 19 سائز راځي. څلور وړه ویریئنټس ټول ډېر خشته دي او بلیک ایډیشن چې دی ټولو نه ټاپ رینج دی. دنیا کې امریکې کې او میډل ایسٹ کې بلیک ایډیشن 2023 او 24 کې راغلی اور پاکستان کې هم دا راغو. دې نه پس بیا به د سپورټیج به نوې شیپ ته چینج شي. د پاکستانی ورژن کې او د امریکني او میډل ایسٹ ورژن کې یو شی فرق دی چې پیډل شفټر نشته. هغې نه علاوه دی کې هر یو شی موجود دی چې کم نور بلیک ایډیشن کې دی. یعنی پورا دننې انټیریر تور الوی ریمزم 5th الوی ریم لکه پنځم سپیرم موجود دی. دننه LED لایټس دي او تک تور سیټس دي اور تک تور ډیشبورډ دی چې کم سره د ګاډي ډېر خشته لوک ورکوي. کیا سپورټیج چې پاکستان کې ټولو نه زیات خرڅېږي د هغې وجه هم ده او چې څوک شوقین دي هغه د بلیک ایډیشن ضرور والي. تور کونسولو تور اندرونی پینلز دي هر یو سیس تور ډېر ښکلی لګېدو چې دا تور رنګ معنی چې تور ډیشبورډ کې اور تور دا پینلز دي اور تور سیټونه دي. نو دې کې چې کله د ګاډي لایټ آن شي نو سره سره باتای ډېر خوند ورکوي. آل ویل ډرایو فرنٹ ویل ډرایو الفا کې دا دندرونی پورا بلیک نه دی، هغه 2 ټون دی او دې کې چونکې دا تور دی او دې کې چې ریډ لایټ نو د هغې خوند لږ زیات کوي. ولې چې تور اور د سور امتزاج یو ډېر خشته لوک ورکولو. د دې ملټي میډیا میډ ان کوریا دی او ډېر های کوالټي دی، ډېر ښه خشته میوزیک ورکوي اور بالکل ورکې لیګ نشته. اکثر مینوفیکچر لکه هونډای ټوسون چې دی د دې مقابلې کې هغې چاینیز ملټي میډیا ورکړو اور هونډا سیویک هم چاینیز پینل دی، هغې کوالټي د دې کوالټي ته نه رسي. ولی چې میډ ان کوریا چې کوم دا پینل دی د کې بالکل لیګ نشته. د سره انډرایډ آټو اپل کار پلی ډېر ښکلي طریقې سره جوائن کوي اور دا د سپورټیج خاصیت دی چې نور ګاډو کې نشته. چاینیز ګاډي چې کوم پاکستان کې دی هغې کې هم دغه مسله ده چې هغې ملټي میډیا کې انډرایډ اور ایپل کار پلی ښه طریقې سره نه چلیږي سوای آئی تھنک MG کې او باقي هغې کې هم دغه مسله ده چې کم تاسو ته هغه خوند نه راکوي چې کم د کیا سپورټیج انډرایډ دا پینل چونکې هغې سره جوائن شي ایپل کار پلی اور انډرایډ سره نو تاسو ته نوې فنکشنز هم ورکې ایډ کېږي لکه میپس میوزیک مختلف ایپس تاسو پلی کولی شي. د سپورټیج
ټول سشکې چې کم ټاپ اف دی رینج کې دي هغه ټول په دې کې موجود دي. یو خشته گاڑی اور کامیاب گاڑی چې کم سیلز وجنه کافی تعداد کې پاکستان کې دي اور د دې پارټس هم اوس کافی تاسو ته په زوړ شوبک مارکیټ کې ملاویږي اور بازار کې ملاویږي او په دنیا کې هم ډیر زیات ولې چې دنیا کې سپورټیج په یورپ کې امریکې کې میډل ایسٹ کې کامیاب گاڑی هغه ځای کې ټوټه له ټف ټایم ورکړی دی ډیفینیټلی انټرنیشنلی. کیا اور هونډای دنیا کې 3rd نمبر باندې بگیسٹ مینوفیکچرر دی چې بلا شوبه ټوټا فرست دی وکس ویگن سیکنڈ دی خو کیا هونډای 3rd کې راځي یعنی امریکن جنرل موټر سره مقابله کې دی. गाड़ी की ټول هغه فیچرز دي چې کم ستاسو زندگی په آرام کوي. اخر کې به زه تاسو ته سپیسیفیکیشنز راکم چې کم کې تاسو د دې فیچرز کته شي چې کم هغه سلور ویریانټس دي لکه الفا فرنٹ ویل ډرایو آل ویل ډرایو اور دا چې کم بلیک ایډیشن دی چې هغه کې څه کامن دي اور څه ورکه بیل دی اخما تاسو ته وایي چې د 19 انچ الای ریمز دي تور انټیریئر دی تور پورا دنا غده اور باقی دا چې کم ټاپ ویریانٹ آل ویل ډرایو سره برابر دی سوای د کلر الای ریمز اور دا چې کم فرنٹ اور بیک بمپرز دي چې کم تور دي جبکہ نارمل سپورٹیج کې تاسو ته سلور پټه ښکاری خو دې کې تورا پټه دا اور لوګوز هم ټول تور دي. دین علاوه باقی هر څه آل ویل ډرایو ویریانټ سره میچ کیږي. د دې سیټونو هم ډیر زیات آرامده و چې دا پاکستان کې سیټونه جوړ شوي دي د ټولو گاډو پاکستان کې جوړیږي خو د دې ښه کوالټي والا مونږ ته ښکاره شو اور د دې کې هم نوې ډیزاین والو دا هغه فیچرز دي تاسو دا په سلو موشن یا په سټاپ باندې کتی شي. نو امید دی چې تاسو ته زما ویډیو خوښه شوي نو لایک خو جوړیږي اور سبسکرایب ټو مای چینل چې تاسو ته دا ویډیو په نور ویډیوز کې ملاو شي. نو ډیره مننه. تھینک یو ویری مچ. خدای په امان.